چې تعلیما للمشوره په دې کې د خبرې ته اشاره ده چې مؤمنانو کلم تاسو یو کار کوئ نو مشوره کوئ. اگر چې رب العالمین علیم بذات الصدور دی او عالم دی په هغه څه چې تیر شوي دي او علم ورسره د هغې څه هم دی چې را روان دي، رب ته د مشورې ضرورت نشته. لیکن قرآن او کتاب ځمکې ته راته، انسانانو ته راته، نو رب العالمین تربیت د انسان کوي چې انسانه ته خو په خپل مستقبل او د یو کار په انجام نه پوهیږي، لہذا کم کار چې کې نو مشوره کوه. او د نبی پاک علیه السلام حدیث مبارکم دی کم کار چې کم انسان په دو طریقو سره وکړي، یو مشوره وکړي او بله استخاره وکړي. استخاري بیا هغه معلومه طریقه ده چې 2 رکعاته مونځ او هغه مشهوره دعا ده اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک. د دې ډېر فضائل ذکر دي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه منقول دي چې مونږ به دعا د استخاري داسې زده کوله لکه څرنګه د قرآن یو آیت یا د قرآن یو صورت مونږ زده کوو، ډېر اهم او لازم دی. ځکه انسان ژوند دی، زندگی دا خامخا یو کار طرف ته به دا اراده کوي، نو چې کوم کار په استخاري سره وشي او مشورې سره وشي نو دې کې به خیر پیمانتیا به پکې نه وي. او علما لیکي دا استخاره رب سره مشوره ده، او چې کله انسان خپل رب سره مشوره وکړي نو بیا به ښایسته او ښه انجام والا خبره رب دته په زړه کې اچوي او د هغې مطابق به دا زندګي تېروي. دومره ده چې استخارې کې علماو دا لیکلي دي، اگر چې عوامو کې مشهوره ده چې استخارې دپاره ښایسته خوب شرط دی. خوب ضروري نه دی چې خوب انسان وګوري، ته استخاره وکړه او بار بار یې وکړه، بیا چې کم طرف باندې ته روان شي او الله درته په زړه کې واچول او الله درته اسان کړه، بس دې کې دې خیر دی. دې دپاره څه معلوم خبره نشته چې معلوم خوب به وګوري، نه نه، د دې ذکر په شریعت کې نشته. نو رب العالمین دلته دا خبره ملائکو ته دې دپاره وکړه تعلیما للمشوره چې دوی کې انسانانو کې د انسانانو تربیت وشي چې خپلو امورو کې مشوره کوي. دویم حافظ ابن کثیر لیکي اظهار شرافت الآدم للملائکه. دلته رب العالمین هغه لوی شان د آدم علیه السلام ښکاره کوي ملائکو ته چې یو لوی شان والا، او رب العالمین فرمایي چې یو عظیم انسان پیدا کومه. د دې مثال مفسرین لیکي داسې دی لکه کور ته یو میلمه را روان دي او د کور سربراح خپلو کشرانو ته وایي چې هلکه فلانکې را روان دی، احترام یې وکړئ، ښې طریقې سره ورسره میلاو شئ، د هغه دپاره د روټۍ ښه انتظام وکړئ، ډېر قدر یې وکړئ. نو دغې وجې نه رب العالمین وفرمیل چې دنیا ته انسان را روان دی او ډېر عظیم او شرافت والا دی، لہذا تاسو اکرام وکړئ، خدمت یې وکړئ. د دغې وجې نه